سلامونه دوستانو د انګلیش بای پشتو چینل ته ښه راغلاست. زه احمد اسرت یم د انګلیش بای پشتو چینل اداره کوونکی. په دې درس کې به let's, let me, how old او how far عبارتونه به زده کړو. پرته له دې څخه راځئ چې خپل درس شروع کړو. Let's begin our lesson. لومړی راځو let's زده کوو. ګورئ let's د let us د کلمو څخه اخیستل شوی دی. let د اجازه راکولو په معنا دی. us یعنی موږ. دا دواړه سره یو ځای شوی دی او let's ځینې جوړ شوی دی. let's. We use let's with the best form of a verb when we suggest something to someone. موږ let's د فعل د لومړي حالت سره استعمالو هر کله چې موږ غواړو یو چاته د یو شي پیشنهاد وکړو یا یو چاته د یو شي وړاندیز کوو. موږ let's استعمالو د verb د لومړي حالت سره د base form. مثلا let's go to the park. راځه چې پارک ته ولاړ سو. ګوره دلته یو پیشنهاد دی. دته مو یو پیشنهاد وکړي چې راځه چې پارک ته ولاړ سو. let's go to the picnic. راځه چې میلې ته ولاړ سو. ګوره دا یو وړاندیز یو پیشنهاد دی. راځه چې let's play soccer. راځه چې فوټبال بازی وکړو. let's go outdoor. راځه چې د باندې ولاړ سو. نو دلته پوسلو د let's معنا یعنی راځه چې. نو کله چې موږ یو چاته د یو شي پیشنهاد کوو نو let's استعمالو د verb د لومړي حالت سره. اوس راځو let me زده کوو. let me plus first form of the verb. We use let me plus first form of the verb for permission. موږ let me د فعل د لومړي حالت سره هغه مال استعمالو کوم چې موږ اجازه غواړو. مثلا let me go out. اجازه راکړه چې د باندې ووځم. let me dance. اجازه راکړه چې دانس وکړم. let me tell you something. اجازه راکړه چې یو څه درته وایم. نو دلته پوسولو let me هغه وخت استعمالو چې موږ د یو شي اجازه اخلو او همیشه مو په یاد وي let me plus first form of the verb. let me د فعل د لومړي حالت سره استعمالیږي. همدارنګه په ورځني خبرو اترو کې د let me پر ځای lemme ډیر استعمالیږي. lemme د let me پر ځای باندې. مثلا د دې پر ځای چې تاسو وایستئ let me bring my brother to the party. اجازه راکړه خپل ورور میلمستیا ته راوړم. د دې پر ځای باندې lemme ویلی سي. let me bring my brother to the party. lemme د let me پر ځای lemme. let me drink some water. اجازه راکړه یو څه اوبه وڅښم. let me drink some water. اجازه راکړه یو څه اوبه وڅښم. اوس راځو how old. how old is an information question phrase. We use it when we ask about the age of someone. how old د معلومات اخیستلو لپاره یو عبارتي پوښتنه ده او دا هغه وخت استعمالیږي کوم چې موږ د یو چا د عمر پوښتنه کوو چې دی د څو کالو دی. how old یعنی د څومره کلونو یا څومره عمر. مثلا how old is احمد. احمد د څو کالو دی. په جواب کې موږ ویلی سو he is 20 years old. دی د 20 کالو دی. یا هم یوازې ساده ویلی سو he is 20. دی د 20 کالو دی. how old is Ali. علي د څو کالو دی. he is 25 years old. دی د 25 کالو دی. یا هم ساده ویلی سو he is 25. دی د 25 دی. اوس راځو how far زده کوو. how far. how far is an information question phrase used when we ask about the distance between two places or points. how far د معلومات اخیستلو لپاره یو پوښتنیز عبارت دی. دا هغه وخت استعمالیږي کوم چې موږ د دوو مختلفو ځایونو یا دوو مختلفو نقطو د فاصلې پوښتنه کوو چې د دوو مختلفو ځایونو ترمنځ څومره فاصله دی. how far یعنی څومره لرې یعنی څومره د فاصلې د پوښتنې کولو لپاره استعمالیږي. د دوو ځایونو ترمنځ د واټن یا فاصلې د پوښتنه کولو لپاره استعمالیږي چې څومره واټن یا فاصله دی د دوو نقطو ترمنځ یا د دوو ځایونو ترمنځ. مثلا how far is it to London. لندن څومره لرې دی. it's a long way. دا ډیر لرې دی. how far is your house from here. ستا کور د دا ځایه څومره لرې دی. it's about 5 kilometers. دا تقریبا 5 کیلومتره لرې دی. how far is it to your school. ستا مکتب څومره لرې دی یا څومره لاره ده ستا مکتب پورې.
It's about 2 hours far. تقریبا 2 ساعته لرې دی. په همدې ترتیب تاسې کولی شئ جملې جوړې کړئ. How far, how old او همدارنګه let me یا let us یا let's. تاسو کولی شئ په همدې ترتیب جملې جوړې کړئ او تمرین وکړئ. د راتلونکي درسو پورې مو په خدای جل جلاله سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان. And tell me what's wrong and why you never said you felt that